बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। د دې ویډیو مربوط زمونږ کارونه دي د ایډیټ ټیکس باره کې، چې ایډیټ ټیکس موږ سره ډېر مختلف ټایپس دي په اینډرایډ سټوډیو کې، چې هغه موږ سره د فار ایگزامپل د پاسورډ دپاره، د نمبر دپاره، د سلیکشن دپاره، د لیست دپاره، همدارنګه د ملټي لاین لپاره مختلف ایډیټ ټیکس ټایپس دي. نو هغه ایډیټ ټیکس ټایپس زه تاسو سمپل شو کوم دلته، او بیا هغې نه وروسته تاسو پریکټیکل کار کوم. پکې موږ سره مختلف دي. ټایم دپاره بیل ایډیټ ټیکس دی، ډیټ دپاره بیل ایډیټ ټیکس دی، نمبر دپاره بیل ایډیټ ټیکس دی، ساین دپاره، نمبر دپاره بیل دی، ډیسیمل دپاره بیل دی، او همدارنګه نمبر پاسورډ دپاره بیل دی، ملټي لاین لپاره بیل دی. تاسو په ټایم باندې کلیک کړئ نو تاسو ته وګورئ د ټایم مربوط چې کوم بټن دي هغه راځي، ځکه ټایم کې موږ دا سپریټر استعمالو د منټ او د سیکنډ ترمنځ که نه. همدارنګه د ډیټ ترمنځ موږ سلیش استعمالو نو سلیش ته راځي. نمبر ساین چې موږ سره دی، ساین نمبر هغې کې منفي هم راځي پکې. همدارنګه بل دا نمبر در سره اخلي، ډیسیمل در سره اخلي، اشاریه هم پکې لګولی شي. دې ځای کې نمبر پاسورډ در نه اخلي، دې ځای کې ملټي لاین در نه اخلي، مختلف شهادت کولی، مطلب که لیکنه وکړي ملټي لاین پکې داسې راتلی شي. او همدارنګه یو بل ورسره دی آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو، چې زمونږ نن فوکس ټول په آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو باندې دی، ځکه دا خو چې دی د ډایرکټ د ایکزیمل فایل دی ډرایګ او ډراپ کېږي او په دې ځای کې موږ سره شو کېږي چې تاسو کوم یو ایډیټ ټیکس خوښوئ او مغسل. خو آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو بل شی دی، هغه دا دی فار ایگزامپل موږ سره یو کنټریز دي، نو چې یو څوک په دې ځای باندې کلیک وکړي، فار ایگزامپل زه لیکم چې افغانستان، زه کلیک کوم، ما سره باید لاندې لیست راشي، چې ټول لیست راشي چې افغانستان لیست راشي. که هر یو داسې کنټري چې هغې سر کې ای راځي یا اف راځي نو هغه ماته شو شي، داسې ډراپ ډاون لیست غوندې ماته شو شي. نو دیټس کال آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو. نو د هغې سره د جاوا بیک اینډ کوډینګ دی، نو راځو هغې باندې کار کوي. زه راځم دې ځای ته او دلته زه لیکم چې auto complete text view او دلته زه فینیش کوم. اوکې دا موږ سره آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو دپاره اکټیویټي فی الحال راغله. زه دا دې ځای نه ډیلیټ کوم او د معمول سره سم زه دلته راځم دا کنسټرینټ لیاوټ په لینیر لیاوټ باندې بدلوم. او دلته په دې لینیر لیاوټ کې زه راځم ټیکسټ ته، دا هغه ټول د ټیکسټ باکس سټایلز دي. هغې مطلب دې ځای کې شو کول او هغې نه کار اخیستل یو څه کوډینګ غواړي، سمپل ډرګ اینډ ډراپ باندې نه کېږي. هغه موږ سره دی آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو. نو زه راځم نن په آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو باندې کار کوم. اول زه دلته څخه راشم، پروجیکټ واخلم دا ویو، دلته به ولیکو ورته چې ټیکسټ کې ترتیب به تاسو همیشه داسې کوئ چې عنوان ورکوئ نو سټرینګ به هلته جنریټ کوئ، ځکه دیټس د بیسټ پریکټس. سټرینګ دې ځای کې جنریټ کړئ. دلته فار ایگزامپل string name او دلته ورته ولیکئ چې txt head او اوس ورته ولیکئ چې auto complete
टेक्स्ट व्यू دا به موږ سره string شي یا دا غلی تیار دی ځکه اپ نیم هم موږ سره شته هغه هم استعمالولی شي دلته اپ نیم ورته ورکړي آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو یا دا ورسره استعمالولی شي دا به کنټرول سیف کې دلته به راشي ټیکسټ به ورته واخلی چې txt head موږ اخیستی دلته به ورته راشو چې ټیکسټ الاینمنټ سینټر دا سینټر ته شو اوس او په دې ځای کې سایز ورته ورکوي چې 30 sp کلر بلیک دې ځای نه وروسته اوس زه راځم آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو راخلم دلته ټیکسټ ته چې راشي دې ځای کې آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو دا به دې ځای کې ډریګ اینډ ډراپ کوي دا چې کله موږ سره ډریګ اینډ ډراپ شي دا دې ځای ته راغله ځکه چې موږ سره د لی آوټ اورینټیشن هاریزونټل روان دی نو موږ به څه اورینټیشن به ورټیکل نو آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو موږ سره دلته راشي زه به ورته وایم چې دا یو ویټ د دې میچ پیرنټ کا عرض او دا هم دا رب کنټینټ صحیح شو دا لی آوټ ویټ دی دا به ترېنه لرې کړو او نو دې ځای ته هم دا لرې کړو او دې ځای ته به ټاپ مرجن ورکم ټاپ مرجن تر CDP اوکې دا صحیح دی دا موږ سره ټو کمپلیټ ټیکسټ ویو شوه دا ټیکسټ دې ځای نه لرې کوم د دې ته هینټ ورکوم او هینټ کې ورته یم چې دا هینټ د سټرینګ کې ورته جنریټ کوي دلته ورته ولیکو string name او دا به ورته چې hint select مطلب دا چې select city یا write city name city مې واخیستلو کنټرول سیف او دې ځای ته به راشم او ورته به وایم چې hint دلته به دا hint راشي چې کوم د دې hint دی که آټو فیل hint مې واخیستو دا به لرې کړمه زه به دلته ورته وایم چې سمپل hint کې ماته واخله hint city اوکې دا موږ سره فرنٹ لپاره کمپلیټ ټیکسټ ویو زه دلته یو آی ډي ورکوم چې آی ډي به د دې شي فار ایگزامپل آی ډي آی ډي خو اخیستل شوې ده او سوري آی ډي تیار موږ سره اخیستل شوې ده دا یو د آی ډي آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو په دې باندې دا آی ډي ده سمپل به کې ورته ولیکو چې آټو ټیکسټ کنټرول سیف وکړو را به شو بیک ته مین ډاټ جاوا ته په مین ډاټ جاوا کې به اول زه د انیشلایزیشن طرف ته لاړ شم دلته به ولیکم چې آټو complete text view او دلته وایم چې آټو ټیکسټ ویو په نوم باندې ما واخیست دلته او د دې د انیشلایزیشن سره به زه وکړم چې آټو ټیکسټ ویو از ایکوال ټو د دې ریفرنس به ورته ورکړم او ریفرنس به ما سره شي find view by id r.id dot auto text
یعنی په XML کې چې کوم یو ID دا هغه ID ریفرنس ما ورکړلو د ویریبل ته کوم چې اټو کمپلیټ ټیکسټ وی ویریبل موږ هغه سړي سره د ریفرنس ورکړل شو. اوس راځما string ته په دې ځای کې دلته ګور تنها نه منګه names زیاده سي hints generate کو بلکې دلته منګه string arrays هم generate کو چې هغه string array نه منګه adapter په واسطه ډیټا راخلو او ولته منګه list یا اټو کمپل یو ریویو باندې شو کو. نو زه راځم دلته string array اخلم او دې name ورکوم for example city cities او دې string کې زه item اخلم for example زه لیکم چې کابل شو ما سره بل آیټم کې مانګ سره شو کندهار شو او بل آیټم کې فار ایگزامپل مانګ سره شو هلمند داسې شو مانګ سره آیټم هلمند شو موږ سره او دا بشي موږ سره آیټم ننګرهار او دلته به یو واخلم چې آیټم بغلان یو څو آیټم اخلم چې هلته موږ ته بیا شو شي بامیان آیټم کې راخم چې بلخ بس تر دې ځای پورې دا صحیح دي. دا هغه ډکشنري کې چې اډ نه وي تاسو ته دغسې لاین راځي نو که تاسو په دې باندې کلیک کوئ چې سیف هلمند ټو پروجیکټ لیول ډکشنري نو بیا هغې ځای کې دا سیف کېږي. اوس راځو مین اکټیویټي ته. دا کوم ایریا چې موږ په سټرینګ کې جوړه ایریا موږ دې ځای کې ویریبل ته اساین کوو لکه څنګه چې په هغې ځای کې موږ اکټیویټي کې یو XML ټیکس ایډیټ ټیکس واخیستو اټو کمپلیټ ټیکس هم واخیستلو او د دې دغه XML ID چې کوم دا موږ جاوا کې یو ځل ویریبل ورته واخیستو بیا موږ انیشلایز کړه په همدغه ترتیب باندې همدغه ایریا کومه چې موږ په دې سټرینګ کې اخیستې ده XML فایل کې اخیستې ده دغه ایریا دا ایریا هم دلته موږ یو ځل انیشلایز کوو بیا ورته همدارنګه اساین کوو هغه لیست د ایریا ورته اساین کوو. فرست اف آل زه دلته راځم او په دې ځای کې زه ورته لیکم چې string array مې ته واخیستله او دلته زه نوم لیکم چې city په نوم باندې مې array واخیسته او اوس په دې ځای کې دغه چې کوم array name دی cities نو زه راځم ورته لیکم چې cities دا یو city د دې نیم به زه هلته به نیم بدل کړم زه بل ته ولیکم چې city names او دا به سمپل city چې تاسو ته فرق معلوم شي نو زه لیکم چې cities دا کوم چې cities ده دلته اساین کې څه شی ورته اساین کړه get resources راواخله ډاټ get string array نو دا get string array چې دی نو مطلب دغې ځای نه به دا د array سره د کنیکشن جوړېږي دې ځای کې اوس ورته چې ریفرنس ورکړه r ډاټ array ډاټ cities name هغه cities name چې موږ سره په دې ځای کې وو نو دې ځای کې ما ورته ریفرنس ورکړلو. نیکسټ اوس دلته زه راځم چې use adapter to list the data هغه کومه ډیټا چې موږ سره په array کې و دغه array ډیټا به اوس موږ راخلو
او دلته موږ شو کو. نو موږ هغه سره یو ارے اډاپټر جوړ اخلو. ارے اډاپټر چې string دی موږ سره ارے اډاپټر string دی به موږ واخلو ویریبل اډاپټر new array adapter string او په دې ځای کې به ورته مونږه وایو چې this مونږه ورته د انډرایډ یو خاص لیاوټ چې کوم دی هغې کوډ وکړو چې هغې په واسطه باندې دغه ډیټا مونږ سره لیست په شکل باندې شو شي. ورته ولیکو چې انډرایډ دلته مونږ سره د r dot layout دیزه کې زه خلم چې r dot layout dot support simple spanner drop down list دا به تاسو وښایي او په دې ځای کې به کامه ورکړئ. نو چې اوس کوم یو ټیکس تاسو په کوم یو آټو کمپلیټ ټیکس یو باندې شو کوئ یا کوم ارے شو کوئ دغه ارے نوم به ورته ولیکئ. موږ سره سیټیز دي نو سیټیز مې ولیکل ورته او له دې نه وروسته دغه کوم اډاپټر چې ته موږ کریټ کړو دغه اډاپټر دا اډاپټر تاسو اوس یو همغه آټو کمپلیټ ټیکس ویو ته اساین کړئ. نو زه به راشم هغه کوم آټو ټیکس ویو ویریبل چې ما اخیستی دی زه به دلته ورته ولیکم چې dot set adapter کوم اډاپټر دغه اډاپټر چې ما کوم فلحال جوړ کړلو دا یو اډاپټر نو دا مې دلته اساین کړ ځکه دې اډاپټر ته ما د سیټیز نه ډیټا راواخیسته. دې باندې تاسو ته یو ځل بیا کویک ریویو کوم تاسو ورته ګورئ. دې ته توجه وکړئ دغه کوم ارې چې موږ په سټرینګ کې جنریټ سیټیز نیم په نوم باندې دا ارې ده دغه ارې د پاره موږ په جاوا کې سیټیز په نوم باندې ویریبل واخیسته او دې سیټیز ویریبل ته دې ځای کې هماغه د XML سیټیز نیم ریفرنس موږ ورکړو چې دې سره کنیکټیویټي وکړي. بیا د ډیټا د شو کولو لپاره موږ یو ارې اډاپټر واخیسته سټرینګ ټایپ دغه اډاپټر ته موږ چې د دې یو د همدې سیټیز یعنی د دې چې کوم ډیټا ده دا ډیټا منګه د یو سمپل سپینر ډراپ ډاون آیټم په شکل باندې په دې کې منګه څکړه شو کړه او همغه اډاپټر منګه د آټو ټیکس ویو ته دغه ټیکس ویو چې کوم منګه واخیستل دا یو ټیکس ویو دته منګه اساین کړه دې کې. نو اوس دا کنټرول سیف کوو او ګورو چې دا موږ سره رن کیږي څه کیږي. دا ګوري موږ سره آټو کمپلیټ ټیکس وی شو. کله کې زه لیکم چې رفیع الله خو زه عام نوم لیکل شم خو نه سیټیز زه لیکم فار ایگزامپل زه لیکم چې کابل نو ما سره هغه ارې چې موږ جنریټ کړو په هغه ارې کې چې کوم یو کې ار اغلی سٹار کې نو هغه موږ ته شو کې دي ځکه بیا دې ځکه تاسو سمپل سلیکټ کولای شئ لکه ډراپ ډاون لیست په شکل باندې درځي کابل سلیکټ او که هر یو سلیکټ فار ایگزامپل زه لیکم چې بغلان نو بی ای کې ما سره بغلان هم دی بامیان هم دی او بلخ هم دی کنه په دې شکل باندې یا که مطلب هلمند راځي نو هلمند موږ سره یو دل د تاسو اول نیم دوه لیټر ټایپ کې تاسو سره به هغه لیست راشي. نو دا اصل کې څه و د همغه ارې د موږ سره چې موږ په دې string د XML فایل کې جنریټ کړه او هغه کنیکټیویټي د جاوا سره وکړه او هغه موږ په د آټو کمپلیټ ټیکس ویو باندې شو. نو دا آټو کمپلیټ ټیکس ویو ان شاء الله نیکسټ چې موږ سره د موږ سره دلته کوم یو اکټیویټي کې ما تاسو ته وختي هغه ایډیټ ټیکس شو کړ نو هغه ایډیټ ټیکس کې موږ سره ګوره ټایم او ډیټ او نمبر او دا خو ایزي دغه نمبر او ډیسیمل دا ډریګ اینډ ډرایپ دی موږ سره په ټایم کې خبره ده او په ډیټ کې خبره ده. فلحال خو ټایم داسې اخلي
ته به ورته مینوال ټایم ورکړې فار ایگزامپل داسې خو موږ وایو چې په دې ځای کې موږ سره ډیټ ټایم ټیکر دی انډرایډ شو شي د ټایم او دې ځای کې موږ سره د ډیټ یو ټاغه شو شي نو هغې دپاره هم موږ سره بیک انډ ته جاوا ته کوډ کېږي نیکسټ ویډیوګانو کې انشاءالله په هغې باندې کار کوو السلام علیکم